انجینیر فضل ځان د زما سکول نه تاسو ته سلام وایي. زه امید ساتم الله تعالی په فضل کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یئ. نن به زه په زما سکول سافټویر کې تاسو سره د فی کلیکشن په باره کې خبرې کوم چې تاسو به په زما سکول کې لیست فار فی کلیکشن څنګه پرنټ کوئ. نو راځئ چې زه په تاسو باندې نن د هغې پریکټس وکړم. ټولو نه اول به موږ راشو فیس ماډیول ته. فیس کې به زه راشم فیس کلیکشن ان ویو ته. دلته به زه لیست فار فی کلیکشن کلیک کوم. د دې لیست مقصد څه دی؟ د لیست مقصد سمپل دا دی چې کله تاسو ماشومان فیس راوړي او تاسو سره داسې د یو کلاس لیست پروت وي او تاسو په هغې کې د ځان سره ریکارډ نوٹ کوئ او چې کله تاسو د سکول د اکټیویټي نه فری شئ د هغې نه پس تاسو بیا دا زما سکول سافټویر ته انټري کوئ نو چې تاسو سره ریکارډ موجود وي. فار ایگزامپل زه ویم چې کلاس کې جی سیکشن ا ماته لیست فار فی کلیکشن راواخله. نو دې باندې به تاسو ډیټ ولیکئ، څومره اماونټ د ماشوم پې کو، ایډجسټ یې ورسره څومره کو او سیګنیچر به ورته وکئ. نو دا به ستاسو سره یو قسم له ریکارډ پروت وي. د دې نه به تاسو د مخکې نه پرنټ ویستی دا به ستاسو سره پروت وي. نو که تاسو د هر کلاس لیست فار فی کلیکشن د ځان سره نوٹ کوئ د هغې نه پرنټ وباسئ نو په دې ځای کې تاسو په اسانه باندې هغه شو کولی شئ. دلته کې د کلاس ډیټیل چې فرست ا دی. دغه شان که زه فورت راخلم فورت ا نو دلته کې د هغه کلاس ډیټیل وي، څومره هم سټوډنټان وي د هغو انرولمنټ نمبر، نیم، فادر نیم، دلته ډیټ، اماونټ څومره پې شوی دی، ایډجسټ کړی به سره تاسو څومره دی او سیګنیچر ورته وکئ او دا لیست بیا تاسو چې کم کمپیوټر ته اکاونټنټ ناست وي هغه له ورکوي نو هغه ته پته ولګي چې دا ډیټا ده دا به زه سافټویر ته خېجوم. ان کیس هغه په چوټۍ وي نه راغلی دا لیست تاسو سره پروت وي نو تاسو په دې باندې خپل کار روانولی شئ. زه امید ساتم دې ویډیو ټیوټوریل نه پس به تاسو په زما سکول سافټویر کې لیست فار فی کلیکشن په اسانه باندې د هر یو کلاس پرنټ کولی شئ. که بیا هم تاسو ته څه قسمه کنفیوژن یا ایشو وي تاسو زما په موبایل نمبر 0333941436 باندې اني ټایم رابطه کولی شئ. دې نه علاوه تاسو په پی ټي سی ایل نمبر 0946724295 باندې هم رابطه کولی شئ. الله